د نگران وزیر اعلی جسټس ریټایر سید ارشد حسین په مشری کې اهم اجلاس شوه چې په کې دसीबी او په خاص توګه د زمو زلو د وفاق سره تړلې معاملات د نگران وزیرانو مخه تا د پورته کولو فاصله کړي شوه را اجلاس کې نگران وزیر اعلی تا بریفينګ ورګړې شو چې د فاټا صوبه کې زم کې د ورستو تر اوسه صوبه تا هغه فندونه نه دی ورګړې شوی چې لوږي صوی حکومت د مالی مشکلاتو سره مخ ده او په زمو زلو قبایلی زلو کې ترقۍ عمل هم سخت متاثر ده بریفينګ کې اهم ویلی شي وي دي چې د انزمان په وخت د خابيلي زلو نتيزي ترقي لپاره سالانه د 3 ارب روپو ورکولو وعده شوی و کوم چې نه د پوره کړي شوی نگران وزیریا لا اجلاس په محل ویلي چې زم زلو د محرومیاو ختمولو لپاره د حکومت دی توجه ضرورت دي او موږ به سبا د مالی بحران نويستلو لپاره هر ممكين کوشش کوو نگران وزیر اعلی جسٹس ریٹائر سید ارشد حسین په مشورې کې اهم اجلاث شبره چې پکې د صوبې او په خاص توګه د ظلم او ذله او د وفاق سره تړلي معاملات د نگران وزیر اعظم خپله خوندلو فیصله شبره په اجلاث کې نگران وزیر اعلی د بریفنګ ورګړې شوي چې د فاطا صوبې زمکي د ورستو تر اوسه صوبې ته هغه فندونه نه دي جاری کړي شوه چې لوږي صوبایي حکومت د مالي مشکلاتو سره مخ دی